له افغاني شخصیتونو سره د ارتباط او هیواد ته د هغوی د راستنولو کمیسون لائحه. اوله ماده: له افغاني شخصیتونو سره د ارتباط او هیواد ته د هغوی د راستنولو کمیسون د افغانستان د اسلامي امارت ته د لوړ اعتماد، ارزښت او اهمیت لرونکی کمیسون دی. دا کمیسون د اسلامي امارت د سیاسي مرستیالۍ په چوکاټ کې د کانونو او پټرولیم وزیر محترم شیخ الحدیث مولوی شهاب الدین دلاور صاحب په مشرۍ، د بهرنیو چارو د وزیر محترم مولوی امیر خان متقی صاحب، د اطلاعات او کلتور وزیر محترم مولا خیر الله خیرخوا صاحب، د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزیر محترم شیخ محمد خالد حنفی صاحب، د دفاع وزارت د لوی درستیز محترم قاری فصیح الدین فطرت صاحب، د استخباراتو د لوی رئیس محترم مولا عبدالحق وسیق صاحب، محترم محمد انس حقانی صاحب، محترم مولوی ضیاء الرحمن مدنی صاحب او محترم مولوی عبدالرحمن منصور صاحب په غړیتوب رامنځته شوی دی. د افغان شخصیتونو سره د ارتباط او هیواد ته د هغوی د بیرته راستنولو په برخه کې لاندې مهمې دندې ترسره کوي. دوهمه ماده: دا کمیسون د هغو ټولو سیاسي او نظامي شخصیتونو په اړه بشپړ معلومات راټولوي او ځایونه یې تثبیتوي چې په هیواد کې د وروستیو تحولاتو څخه مخکې یا وروسته د نه خوندیتوب د احساس له امله بهر ته تللي او یا په هیواد کې دننه دي خو له اسلامي امارت سره مخالفت لري. درېمه ماده: دا کمیسون به ځانګړي دارالانشا لري څو د کمیسون لپاره ټولې تخنیکي او اداري چارې او نورې اړینې اسانتیاوې برابرې کړي. څلورمه ماده: د دارالانشا اجمالي دندې به د کمیسون لپاره د افغاني بهر مېشتو شخصیتونو د لیستونو برابرول، د ټولو اداري، مالی او تخنیکي چارو سمبالول، راتلونکو کسانو ته د ورکیدونکې کارت یا اطمینان خط ترتیبول، د راستنیدونکو سیاسي او نظامی مخورو افغانانو لپاره د موقت یا لنډ مهالي استوګنې د ځای برابرول او نورې اړوندې چارې چې د کمیسون له لوري دارالانشا ته سپارل کیږي وي. پنځمه ماده: د دې لپاره چې یاد شخصیتونه په اسانۍ له کمیسون سره تماس ونیسي، نو د کمیسون د روابطو مسؤول به د تلیفون ځانګړې شمارې او د رابطو نورې اسانه او مسؤونې لارې او طریقې نشر ته سپاري او د رابطو جریان به د کمیسون له مشرتابه سره شریکوي او رابطه کوونکي ته به د کمیسون د لایحې د موادو سره سم رهنمایي کوي. شپږمه ماده: کمیسون به هغه شمیر افغانان چې په هیواد کې د خوندیتوب د ډاډیینې له ورکولو وروسته د عادي ژوند لپاره بیرته راستنېدو ته لیوالتیا لري تشخیصوي، لیستونه به یې برابروي، د راستنېدلو لپاره به تماس ورسره نیسي او د راتلو زمینه به ورته برابروي. اوومه ماده: کمیسون چې هر افغان شخصیت ته اطمینان ورکړ او هغه شخص هیواد ته راستون شو، عادي او سولهیز ژوند یې غوره کړ، هغه ته به د کمیسون له لوري داسې کارت ورکول کیږي چې په دې وسیله به د هغه ژوند او عزت خوندي وي او د نورو هیوادوالو په څیر به له بشپړ امنیت څخه برخمن وي. اتمه ماده: کوم اشخاص او افراد چې د کمیسون په توسط هیواد ته د خوندي ژوند تیرولو لپاره راستانه شي، د اسلامي امارت له لوري د عمومي عفو د فرمان په اساس د هغوی د تیرو ملکي یا نظامي دندو د ترسره کولو له امله یې هیڅوک یا اداره د نیولو او ځورولو حق نه لري. کچیرې راستانه شوي اشخاصو او افرادو ته د هر چا یا ادارې له لوري ګواښ متوجه شو، هغوی کولی شي کمیسون ته خبر ورکړي او د کمیسون له لوري به له متخلفینو سره شرعي چلند کیږي. نهمه ماده: که په یادو کسانو کې له چا سره څوک شخصي دعوه ولري، نو همدې کمیسون ته به مراجعه کوي او د همدې کمیسون په توسط به د ده او مقابل لوري موضوع د سترې محکمې له لارې عدلي او قضایي مراجعو ته راجع کیږي. له دې لارې پرته هیڅوک حق نه لري چې په خپل سر اقدام وکړي. لسمه ماده: که د کمیسون په توسط هیواد ته راستنه شوي هیوادوال امنیتي اندېښنې ولري، د هغوی د شخصي امنیت د تامینولو لپاره د کمیسون د لزومدید له مخې د استخباراتو په چوکاټ کې هغوی ته ساتونکي هم ورکول کېدای شي. یولسمه ماده: هغه راستنېدونکي افغانان چې د خصوصي سکتور په برخه کې فعالیت او کار کول غواړي او یا مخکې فعالیت درلود،
هغوی ته د اسلامي امارت له لوري د کار کولو ممکنه اسانتیاوي برابرېږي او په هیواد کې سرمایه ګذاري ته هڅول کیږي. دولسمه ماده د کمیسون په توسط عادي او سولهیز ژوند ته ټول راستنېدونکي ملکي کارکوونکي د وزیرانو، معینانو، لویو او وړو رئیسانو، نارینه او ښځینه کارکوونکو، د پارلمان وکیلانو، د سناتورانو په شمول له پورته امتیازاتو څخه برخمن کېدای شي. دیارلسمه ماده د کمیسون په توسط عادي ژوند ته راګرځول شوي ټول نظامي قمندانان، د اردو استخباراتو او پولیسو افسران، د هوایي ځواکونو افسران او د سیمهیزو پولیسو قمندانان او افراد هم له یادو امتیازاتو څخه برخمن کیږي. څوارلسمه ماده د هیواد په داخل کې څوک له اسلامي امارت سره مخالفت ولري او له مخالفت څخه لاس اخلي او په راتلونکي کې په هیواد کې عادي او سولهیز ژوند کول غواړي د پورته ذکر شویو امتیازاتو څخه برخمن کیدای شي. پنځلسمه ماده د یاد کمیسون ویاند به د کمیسون د کړنو ترجمانی کوي. د کمیسون فعالیتونه به له رسنیو سره شریکوي او کوشش به کوي چې په دې برخه کې رغنده نشریات وکړي. پای که څوک غواړي د ارتباط کمیسون د ارتباطي څانګې له مسؤلینو سره اړیکه ونیسي په لاندو شمیرو باندې چې ساده او د واټساپ دواړه شمیرې دي اړیکه نیولی سي. د افغان بیسیم شمیره ده 0 اووه سوه اووه دېرش 0 درې سوه شپږ ویشت. دوهمه شمیره ده 0 اووه سوه اته اتیا درې پنځوس څوارلس اته دېرش. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.